د هغې نه بل سوال دی هغه ده چې دینی کتابونو باندې له پاسه څه ایښوده د دې څه حکم دی یا دینی کتابونه په یو بل له پاسه ایښوده د دې څه حکم دی جواب د دې مسلې وبالله التوفیق چې دینی کتابونه په یو بل له پاسه ایښوده د جایز دي خو د عام دینی کتابونه به په قرآن له پاسه نه ایږدي قرآن به د ټولو نه بره ایږدي ځکه د الله سبحانه وتعالی کلام دی او د قرآن احترام او د هغې تعظیم کول د الله سبحانه وتعالی د دین تعظیم دی او الله سبحانه وتعالی ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب امام بیهقي رحمه الله وی د قرآن آداب ذکر کوي نو باید هغه دا وي ومنها الا يحمل على المصحف کتاب آخر چې په مصحف په قرآن باندې پس بل کتاب نه ایږدي ولا ثوب له به کپړې ایږدي ولا شی هیڅ شی به پس نه ایږدي الا ان يكون مصحفان الا چې دواړه قرآنونه دي نبی په یو بل پس ایښودی شي حاصل د مسلې دا شو چې دینی کتابونه په یو بل پس ایښودل څه دي جایز دي او په قرآن لپاسه به د نور دینی کتابونه نه ایږدي قرآن به ټول نه بري او قرآنونه په یو بل لپاسه ایښوده ده جایز دي او په قرآن لپاسه هیڅ شی نه ایږدي او دا یې ساتئ او چې داسې شی دی په قرآن لپاسه کېښو چې د هغې د لاسه د قرآن بېعزتي کېږي یو داسې شی چې هغه په خپله بېعزته دی او هغه ته رالې په قرآن لپاسه ایږدي چې د قرآن بېعزتي کې نو حرام دي او کېدی شي دا سړی به کفر ته موځي خو هغه د حالاتو مطابق فتوا ده د قرآن عزت او د قرآن ادب او احترام پکار دی والله اعلم د هغې نه بعد دا سوال دی چې د قرآن ښکلول څه حکم لري او دغه شان د قرآن په وخت کې چې تلاوت په وخت کې د عقیده د دې څه حکم دی جواب د دې مسلې وبالله التوفیق هغه دا دی چې په شریعت کې په دې باندې څه دلیل نشته چې قرآن ښکلوه په دې څه دلیل نشته د دې په مشروعیت باندې څه دلیل نشته الا دا چې د اکرمه ابن ابي جهل صحابي چې کوم دی رضی الله عنه دغه نه ثابت دي چې هغه په قرآن ښکلوه وایي چې دا زما د رب کلام دی اگر که بعض علما دي په سند کې څه کلام کوي حاصل د خبرې دا دی چې داسې ویل چې قرآن ښکلول دا یو ځان له عبادت دی او د دې اجر دی او دا مشروع دی نو دا خبره کمزوري په دې باندې هېڅ دلیل نشته او که چېرته یې سړی ښکل کړي او یا تې ولیږي او روایت ښکل کړي نو په هغې کې به څه حرج نه وي خو دا ډېر ښکلولو والا پې ګوره پوهېږي نه او ډېر هغه پوهه چې ښکلوي نه کومې غوره دي دا کوم چې پوهه دي او ښکلوي نه دا غوره یې د هغې نه چې صرف ښکلولو ته یې کار ویلی دی د ښکلولو مشین دی او نور په دې پوهه نه دننه پکې څه دی او نه پې ځان پوهه کوي لکه ډېر خلک زمونږ هغه داسې دي صرف دې ته نه راندي چې چېرته قرآن که په المارۍ کې لږ داسې ویني چې اخوا دېخوا شوی زر یې سیده کړي بیا یې راولي ښکلي کړي او ښکلی غلاف وله جوړ کړي او تندي سره یې هم ولګي وایي تندي سره لګول خو بلکل نشته او بیا چې دی بیا ورته ووایه راشه ماسخوته منځه نه به دلته درس کېږي تفسیر نه مړه دا اختلافي مسلې دي او دا دغه دي بلکې دغه قرآن د تا چې وختي ښکله وکړه هغه بیانولی کېږي بیا نه راشي د دې ښکلولو څه فایده شو چې ته په مخه نښتې ښکلی او په المارو کې سیده کې او راځي نه او اوري نه او عمل پرې نه کوي نو په اصل خبر دی چې په قرآن باندې عمل پکار دی دویمه مسله د قرآن د تلاوت په وخت کې د عقیده دا خصوصا زمونږ طرف ته دا غټ رواج دی دا ملکونه چې پاکستان افغانستان انډیا بنګلادیش دا خوشحاله ملکونه ټول او ما پخپله چې په وړوکوالي قرآن یاد کړی دی نو هغه ما د کوم قاري صاحب سره چې ما یاد کړی نو هغه پوښتن و د هغه نه ما قرآن ویلی و نو هلته په مدرسه کې ټول واړه لقېږي دقه طریقه به مونږ کوله بعض خو پکې داسې لقېږي داسې مخې ته ځي راځي بعض پکې ښه یو ګسته دا طریقه پکې هم چلېږي او دې نه بغیر قرآن ویلی هم نه شي اکثر پکې په منځه کې هم داسې کېږي دا سر ویي داسې خشوع نه نه په منځه کې او نه تلاوت په وخت کې اوس دا قرآن چې ته اورې وایي سړی زه ورسره وجاړم سوچ پکې وکړم نو چې تا دا چل شروع کړی دی داسې ځای داسې ځای دا کوې نو ته به قرآن باندې څه سوچ وپکې وکړي څه تدبر وپکې وکړي بیا د هغې نه بعد چې کله زه د عربو په اداره کې یا د هغوی سره په مدرسه کې شوم او علم مې کو نو په دې مسله باندې استادانو غټ کوشش کړی دی هلته بیا زه منع شم ما ته ډېره ګرانه وه
خو چې معمولي به شیخ وایي قرآن وایي ها ما به شو اعوذ بالله رقیږه مه وایي لږ ساعت څه به غلط بیا به سټارټ رقیږي به نه ډېر وخت نه بعد بیا زه په دې باندې عادت شو چې قرآن وایي رقیږي به نه ځکه چې دا ډېر ګرانه چې ته بیا عادت شي او بیا دا چې کوم سره عادت شوي د عوام دغه مدرسو کې سبق نه دی ویلی دوی هم رقیږي دغې چا ته یې لیدلي چې هغه هم رقیږي نو اصل کې لکه څنګه چې شیخ بکر ابو زید رحمه الله یو کتاب دی بدع القراء د قاریانو بدعات ډېر ناشنا کتاب دی که چې د الله توفیق راکړو هغه کتاب نه به زه تاسو ته ناشنا فواید بیان کړم وایي هغه بدعات چې هغه په قاریانو کې دي او په هغې کې هغه یو بدعت دا ذکر کړی دی التمایل والاهتزاز رقیده راړقیده مخې ته تله شا ته تله وایي فانه من فعل اليهود دا په اصل کې طریقه د یهودیانو ده که چېرته تاسو سرچ وکړئ په د انټرنیټ باندې بحث وکړئ د یهودیانو د عبادت طریقه نه هغوی چې بالکل خپل عبادت کوي دقې شان راقیږي په مخ او زموږ په شریعت کې دا نشته او دویمه دا چې د دې د لاسه به انسان کې خشوع نه راځي اطمینان او سکون پکار سړی په ارام کې اوس ته د باچا سره ناست یا د غټ سړي سره ناست یو خبرې ورسره کوي او دا چل کې هغه به ته څه کوي بېادبه غلی کېناستي ده نو چې د الله کلام سړی وایي یا په مانځي کې ولاړ تسخیر کړي په دې مانځي کې هم ګوره خلک ړقېږي دا چل کوي داسې به کوم شي په دې مانځي کې مخې ته ځي شاته ځي نو دې نه ځان ساتل غوره دي